بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو دا ویډیو زموږ د یوټیوب سیټینګ حواله سره ده. دا هغه پیج دی چې کوم پیج باندې موږ خپل یوټیوب چینل کولاو کړو. اوس پر راځو موږ یوټیوب ته د ډاټ باندې وکلیک کوی او یوټیوب بدلته نه اوپن کړئ. دا د یوټیوب مین پیج دی. تاسو به راځئ خپل چینل ته. چې کله تاسو خپل چینل ته راځئ الریډي تاسو دلته د پی نه دا اندازه لګي چې د پښتو ورډ په نوم چینل جوړ کړو او دا دلته نه ساين ان شوی دی. که چېرې تاسو ساين ان نه دلته په تاسو سره ساين ان راشي. ساين ان باندې کلیک ووئ. هلته به خپل آی ډي ایمیل آی ډي به ورکوئ او پاسورډ به ورکوئ. تاسو سره به داسې پیج کولاو شي. اوس تاسو خپل پیج اوپن کوئ، یوټیوب چینل اوپن کوئ. تاسو به دلته راشئ، دې باندې به کلیک کوئ یور ویډیوز. چې کله یور ویډیوز باندې کلیک کوئ تاسو سره به دا نوی پیج کولاو شي یوټیوب سټوډیو. دا ستاسو یوټیوب سټوډیو چینل دی. چې کله تاسو ویډیو اپلوډ کوئ تاسو په ټوټل ویډیو دې ځای شو کیږي. ها اوس راځو موږ د یوټیوب سیټینګ ته. د یوټیوب دپاره دا سیټینګ چې کوم دی دا ډېر امپورټنټ دی. راځو سیټینګ ته. سیټینګ باندې کله کلیک وو نو دی لومبې مختلف اپشن دی موږ دې کې راکړي: جنرل، چینل، اپلوډ ډیفالټس او پرمیشن، کمیونټي او اګریمنټس. خدای کې به اوس موږ چې کم سیټینګ زموږ دپاره امپورټنټ دی موږ به هغه سیټینګ کوو او دا به موږ سیو کوو. لومبې دا دی په جنرل کې دی موږ نه ډیفالټ یونټس غواړي چې تاسو به خپل کرنسي چې تاسو په دې یوټیوب باندې ارنینګ چالو شي تاسو به کرنسي دې کې به کم تاسو ته پیمنټ شو کیږي هغه کم کرنسي کې تاسو سره شو کیږي. دلته موږ کرنسي شو کوو. دې کې بېشکه موږ د پاکستان نه خپل پی کې آر هم سلیکټ کولی شو. دلته بالکل پی کې آر دا پی کې آر چې پاکستاني روپیز موږ سلیکټ کولی شو. خو زما ریکمنډیشن دا دی چې تاسو یو اس ډي یو اس ډالر کې تاسو خپل پیمنټ شو کوئ. نو دلته زموږ به دلته یو اس ډي سلیکټ کړو. بیا به راشو پسې مخکې چینل آپشن ته. راځو چینل ته. چینل کې چې دی نو دی آپشن ورکړي بیسیک انفارمیشن، ایډوانس سیټینګ او فیچر الیجیبیلیټي. بیسیک انفارمیشن کې څه دی؟ دې کې به لومبی موږ د خپل کنټري سلیکټ کوو چې کوم کنټري کې موجوده موږ یوټیوب ویډیو اپلوډ کوو یا یوټیوب باندې کار کوو. په پاکستان کې تاسو پاکستان سلیکټ کړئ، دوبۍ کې دوبۍ سلیکټ کړئ، یا افغانستان کې یا ادر کنټري چې کوم هم یا هغه کنټري به سلیکټ کړئ. زه پاکستان کې پاکستان ما سلیکټ کړو. ښه دې نه پس راځي کی ورډز. اوس کی ورډز څه ته وایي؟ کی ورډ د دې دپاره یوز کېږي چې ان کیس یو کس یوټیوب ته راشي او یوټیوب باندې د کورس حوالې سره مثال په طور پر زما یوټیوب باندې مختلف کورسونو والا ویډیو اپلوډ کیږي. دا زموږ دا ویډیو به کله تاسو ته مخامخ راځي چې کله دلته کی ورډ ورکړم. کی ورډ مثال کے طور پر یو کس رالی او په یوټیوب کې پښتو کورسز سلیکټ کړو. انټرویو مو سرچ کې رالی نو چې څومره د پښتو ریلیټډ کورسز دي نو هغه ویډیوګانې به هغه ته په فرنټ باندې شو کیږي. نو دا کی ورډ د یوټیوب چینل لپاره لازمي دی چې تاسو کوم ریلیټډ ویډیو تاسو په یوټیوب کې اپلوډ کړئ تاسو په د هغې کیز به تاسو دې ځای کی ورډ به تاسو ورکړئ. دلته ما الریډي ورکړي دي زموږ یوټیوب چینل د کورسونو د ټیکنیکل ویډیوز ریلیټډ دی نو ما دلته کی ورډز ورکړي دي. ورپسې راځو ایډوانس سیټینګ ته. ایډوانس سیټینګ د څه لپاره دی؟ دې کې یو دا وایي چې ډو یو وانټ ټو سیټ یور چینل ایز میډ فار کډس. که چېرې دا چینل د وړو دپاره وي، وړو څه ویډیوګانې یا کارټونان وغیره ته اپلوډ کوئ تاسو به دلته یس ووایئ. ادروایز که دا د وړو دپاره نه نو دا به تاسو نو کوئ دلته او دا به دلته نو سیټ د چینل از ناٹ میډ فار کډ دا به سلیکټ کړئ. بیا ورپسې راځو نیکسټ اتومیټک کیپشن دا به هم پرېږدو. ایډورټایزمنټ دا به هم پرېږدو. الاو یور کلیپ دا به هم پرېږدو. بیا به راشو فیوچر الیجیبیلیټي ته. فیوچر الیجیبیلیټي کې سټینډرډ فیچر دا به هم په خپل ځای پرېږدو. الیجیبل ویریفای فون نمبر که چېرې تاسو خپل فون نمبر دلته ویریفای کوئ دا ویریفای فون نمبر ووایي تاسو سره فون نمبر راشي ای به تاسو ته یو خپل کوډ راولي. کوډ به سلیکټ کوئ او دا به تاسو سره الیجیبل شو. خو دې ضرورت نشي دا په خپل ځای ټیک دی. ښه بیا ورپسې راځو اپلوډ ډیفالټ. اپلوډ ډیفالټ کې څه دي؟ مثال کے طور پر که تاسو یو ویډیو جوړه کړه او ویډیو تاسو اپلوډ کوئ نو تاسو ټایټل هغه ټایم هم د یو ویډیو ورکولی شئ. او که تاسو وایئ چې نه زموږ ویډیو هره ویډیو چې موږ اپلوډ کوو هغې سره دا ټایټل خامخا راځي نو هغې دپاره به موږ څه کوو دلته به یو ټایټل سلیکټ کړو. مثال کے طور پر زه تاسو ته وایم چې دلته زه یو ټایټل سلیکټ کړم پښتو ورډ.
پښتو ورډ سلیکټ کوم چې مونږ کومه ویډیو هم سلیکټ کوو نو اتوماتیکلی به دا پښتو ورډ هغې سره راځي دا ټایټل شو ٹھیک شو بیا ورپسې راځو سوري پښتو ورډ دا مو شو بیا ورپسې راځي ډسکرپشن څنګه چې تاسو مو وایي چې ویډیو تاسو اپلوډ کوئ او هغې سره خپل ټایټل راځي داسې به ډسکرپشن تاسو خپل ډسکرپشن ورکوئ چې د یوټیوب ویډیو د څه حوالې سره دی هغه ډسکرپشن به ورکوئ تاسو دلته نه دا هم کاپي کولی شئ خپل ریلیټډ چې څه تاسو کوم چینل جوړوئ څه ریلیټډ یې هغې ډسکرپشن تاسو ورکولی شئ بیا ورپسې راځو ویزیبیلیټي ته نو همیشه ویزیبیلیټي به تاسو پرایویټ ساتئ دلته دا به پبلیک کوئ نه ویزیبیلیټي څه لپاره چې ځینې ټایم تاسو ویډیو اپلوډ کوئ او هغه ویډیو کې تاسو نه څه مسټیک شوی یا ویډیو څه کاپي رایټ باندې هم مخکې پوه کوم چې کاپي رایټ څه دپاره او یا ویډیو ستاسو ټیک نه نو هغه تاسو ډایرکټ هغه به ډایرکټ پبلیک ته شو شي نو پبلیک ته ډایرکټ پې نه شو کوئ لومبی به تاسو دا پرایویټ کې کوئ ویډیو اپلوډ کوئ خپله به لومبی چیک کوئ چې ویډیو ستاسو ټیک وي هغې نه پس به دا تاسو اسانه سره پبلیک کوئ ټیګز اوس دا هر ویډیو سره خپل یو ټیګز ورکړی کېږي موږ د خپل چینل ریلیټډ چې کوم ټیګز دي هغه موږ دلته نه ورکړل او دا به تاسو څنګه ورکوئ بس سمپل حساب دی ورډ موږ یو ورډ پکې سلیکټ کړو او انټر مو ورډ سلیکټ شو صحیح شو دا مو پسې وشو بیا پسې ایډوانس سیټینګ ته موږ راځو ایډوانس سیټینګ کې دا امپورټنٹ سیټینګ دی دا به هم کوو الاو اټومیټک شفټډ کیورډ دی کې سټینډرډ یوټیوب لایسنس او کریټیو کامن اټریبیوشن اوس دا دواړه څه دپاره سټینډرډ یوټیوب لایسنس د دې دپاره دی چې ځینې ټایم تاسو یو ویډیو خپله ویډیو جوړه کوئ او تاسو یوټیوب ته اپلوډ کوئ نو هغه ویډیو څوک بل یوټیوب کې نشي استعمالولی یا تاسو نه ډاونلوډ کړئ خپل یوټیوب کې اپلوډ کړئ نو دا نشي کولی هغې باندې به کاپي رایټ سټرایک راځي او که چېرې تاسو کریټیو کامن سلیکټ کړ دا لایسنس مو سلیکټ کړ نو تاسو هر چاته دا اجازت ورکړه چې تاسو زما ویډیو ډاونلوډ کولی شئ خپل یوټیوب کې اپلوډ کولی شئ نو هغې باندې به کاپي رایټ سټرایک نه راځي نو زموږ به دا چې موږ سټینډرډ یوټیوب لایسنس سلیکټ کړو ښه اوس دا کیټګري د څه دپاره ده چې دا یوټیوب چینل ستاسو د څه حوالې سره دی که چېرې ستاسو یوټیوب د کامیډي حوالې سره یې د مذاقو حوالې سره یې تاسو کامیډي سلیکټ کوئ د ایجوکیشن حوالې سره ایجوکیشن انټرټینمنټ حوالې سره انټرټینمنټ سلیکټ کوئ او که ځینې ټایم خلک د خپل چینل جوړوي ویلاګز یې کوي هغې دپاره به تاسو د پیپل اینڈ بلاګز والا دا آپشن سلیکټ کوئ زموږ دا ایجوکیشن حوالې سره ما ایجوکیشن دلته سلیکټ کړو بیا ورپسې راځو نیکسټ ویډیو لینګویج نو که چېرې ستاسو د ویډیو د کومه هم ژبه کې هغه ریلیټډ تاسو هغه ژبه به تاسو سلیکټ کړئ دا زموږ چې کوم دی نو پښتو لینګویج کې دلته موږ پښتو هم سلیکټ کولی شو دلته موږ اردو هم سلیکټ کولی شو دا راغلی پښتو ورډ پښتو ټایټل ډسکرپشن هم پښتو دی او ایډ کیپشن دا به په خپل ځای بیا ورپسې راځي کامنټس الاو آل کمنټس تاسو په دې باندې کلیک کوئ او بیا به دا مخکې را به شو پرمیشن ته پرمیشن هم دې کې څه چینجز کول نشته دا به هم په خپل ځای کړو اګریمنټ دلته نه موږ دا سیو کړو زموږ ټوټل سیټینګ چې دی نو سیو شو او که دې نه علاوه ستاسو څه کوېسچن یې په ذهن کې داسې کوېسچن راځي نو بېشکه تاسو کوېسچن کولی شئ کمنټ باکس په اوپن وي هغې کې تاسو کمنټ کولی شئ او که دا ویډیو ستاسو خوښیږي بلکل دا ویډیو لایک کوئ او شیر کوئ نورو ملګرو سره چې هغوی ته هم فایده میلاویږي او کمنټ لازم کوئ د ویډیو ریلیټډ السلام علیکم